او دا غینه سیوا دا نور بریتان غټ پر خودل چې اکثران د بدمعشانو په شکل غټ غټ او بیا چې وبس کی پاغه کې ورنه لګي هغه وبمکرو کیږي نو دا عمل دا د يهودو دی. ان اليهود يعفون شواربهم, یقینا يهوديان چې دی دای غټي شواربهم بریت خپل. نو یو عمل د يهودو دا دی چې غټواله د بریتانو دی. کم خلکو مسلمانانو کې چې هغه غټ غټ د بدمعشانو په شکل باندې بریت پریخي وي, یا تانداران او بعضې خلک یې په یو نخره باندې پرېږدي, نو یو طرف ته خو دا سبب د کبر او کبر داسې عمل دی چې نبی اکرم سید عالم صلی الله علیه وسلم فرمایي, د کم انسان په زړه کې چې ذره کبر وي ذره, دغه انسان باندې د جنت بوی حرام دی, جنت بوی پې حرام دی. او د جنت بوی بل حدیث مبارک کې راځي چې د جنت د دروازې نه بهر سل کاله تیز اس منډه وهي, دومره لرې د جنت د ګلانو خوشبویانې روانې دي. خو دا انسان چې په زړه کې کبر لري ذره کبر دی, بالکل هغې ته هم نشي رسېدی, یعنی د جنت خوشبویم نشي حس کولی, دی به دومره د جنت د دروازې نه لرې د جهنم په یو صحنه کې پروت وي.